پمخکېنی لیکچر کې موږ تاسې بحث درلوده چې د ای سي جی د تاریخ چې پاکلمغه بحث وکړو د ای سي جی د لیدرو پاکلمغه بحث وکړو د اسمول پاکلمغه بحث وکړو چې د ای سي جی کې دا موجه د پی موجه لرو موږ اپدارګه د کیو ار اس د ټی موجه یعني د ایس ٹی سيګمنټ د اپدارګه د پی ار سيګمنټ د او د پی ار انټروال د د کیو ار اس انټروال د او د ایس ٹی انټروال د د کیو ٹی انټروال د دې ټګ انټروال په کوم وخت کې رسبي یا څه ګر رسبي کې پدې حق لپاره به وګور تاسو باس وکئ اپ با دل لیکچر کې به موږ تاسو د ای سي جي د وراق پاک لبا دی باز وکړو دغه د ای سي جي وراق دغه د ای سي جي وراق مثلا د کوم مربع غار څنګه تشکیل شوی دا دغه دغه غا مربع غاري سوبره اغلري د زه سوق کوچري براب يعني هر لويه وي د یو لويه براباده کوچري براباده هر لويه براب سوق کوچري برابغه تشکیل شوه دا درګه د دغه د براباګارو د ډيوریشن پاکر باندې بگو تاسې د با سوقري د براباګارو ډيورشل سرو زده د براباګارو بسلار د جګواله سربره د براباګارو اغه سربره دا دې ای سی جی د بشیل پوسټ چې کول دا مثلا رسبيږي په یو سیکنډ کې سوبره رسبيږي او د دغه ډیوریشن دغه ډیوریشن د د اهبیت پکړه باندې وږي دغه ساهبیت لري نو د ای سی جی ورقه د تاسو ګوري دغه ای سی جی پیپر یا د ای سی جی ورقه دخه پتاسو وګورئ دغه یو د ای سی جی ورقه ده د ای سی جی ورقه دغه کو غټ غشت تاسو ته ښارکیږي یا د لویا یو لویا مورباده دغه یو لویا مورباده د البته د ګورخه د ټول د یو لویا مورباده دغه ستاسو ګوري دغه دغه د سی جی یو لوی مربع دغه هر لوی مربع همدارنګه په افوقی او مودي شکل سره د پینزه پینزه د کوچنیو مربعونو سره تشکیل شو دی یو دغه کوچنی مربع دوا درې سنور پینزه همدارنګه یو دوا درې سنور پینزه په پینزه افوقی او پینزه مودي شکل د کوچنیو مربعونو سره تشکیل شو دی تشکیل شو دی دغه پيزه کوچړې او پيزه لوی مرباغه کې چې د بنگ سره ضرب کړي پيزه په پيزه کې پيزه وش مرباغه لري یوه لوی مرباغه د پيزه وش د کوچړې مرباغه سره تشکیل شوې ده چې دغه د اي سي جي د مکمل ورقه ده تاسو ګوريخه د اي سي جي مکمل ورقه ده یعنی په دغه کې د کوم د خطور خاې دغه خطورې چې خارې دغه خطورې د غټه مرباغه ودي کوم چې وړي وړو کې د خالي خارې دغه د اي سي جي کوچړې مرباغاري دي یعني اي سي جي Uh... لارول <سؤال> کې د کوچلې او د غټو مرباګانو د سی جی پی پر لارول <سؤال> کې د کوچلې او د غټو مرباګانو چې هر غټه مربه د 15 کوچلې مرباګانو څخه تشکیل شوده کچې ته دغه مو دیا د وځي مثلا چې هر غټه مربه د 10 کوچنیو مرباګانو څخه تشکیل شوې ده لکه ټول به تر لاره نه چې مثلا 15 کوچني مرباګان په یو غټه مربه کې په افقی شګه سره موجوده 15 غټه مرباګان په یو کوچنیو مرباګانو په یو غټه مربه کې په عمودي شګه سره موجوده مګر د 15 افقی 15 عمودي سره یو بستر ضربو چکره مدازر کړ نو موږ د چیراخي موږ د دراخي چې مثلا 15 ضرب 15 15 وي یعنی د 15 ویش کوچنی مرباغه یو غټه مربا ته تشکیل شوه هله باندې چاته شیوبوي اوس راځو موږ د ای سي جي د ورقه د دغه د مرباګارو د ډيوریشن یعنی د ای سي جي پدادی په پښتو لهجه کې برتل دی سی جی د دغه مورپاګانو د کوچنیو مورپاګانو او دغهټو مورپاکانو چې کله موږ د ای سی جی ماشين په واستو باندې موږ ترسميږي یعنی په سمره وخت کې یو کوچنی مورپا رسميږي او په سمره وخت یو غټه مورپا رسميږي امدارنګه موږ بلته وګور چې په یو سکند کې سو غټه مورپاګانه دغه غوښتا باندې رسميږي د بي سي جي ماشين پوسټه رسميږي د دې اهمیت په حق باندې خو رسټه په تفصیل سره باس کوو تفصیل سره غو یو تو ته ټولو غټه خبره پې دې چې دا چې مثلا د امدهغه د سیکنډو امدهغه د غټو مره با امدهغه د کوچنیو مره لاره مونږه د ټکي کارډيا هېټريټ ټکي کارډيا برېډي کارډيا امدهغه ټکي کارډيا او د برېډي کارډيا سره علاوه مونږ هټريټ ټاکل مثلا کچه دوه آر آر انټروالو ترماز مثلا پیزه خاني او سیګنټريټ بسوره اوږي ک دوه آر انټروالو ترماز مثلا درې خاني او سیګنټريټ بسوره اوږي ک دوه آر انټروالو ترماز مثلا دوه خاني او سیګنټريټ بسوره اوږي یعنی دا مونږ دا عبد الله ري مونږ څنګه کول شو مونږ تينه ولا شو اوس مثلا د غلطه د اي سي جي دا یو کی وارس ده چې تاسو یې ګوريخه دا یو بحث ور کوم خو البته دغه دوره درسغه ده لکه دغه یو کی وارث ده صحیح شو ته یو کی وارث ده دهم بلکی وارث ده صحیح شو ته دغه ار ار ترمن دغه فاصله شته سوګوري کنه دا فاصله تاسو غوري یعنی دغه یو دوه درې سلور تقریبا سلورنی غټي خاني اخګړي دي غیر مثلا سلورنی دیسي جی سلورنی غټي خاني اخستی دي مثلا د فکر اخلي یعنی د دا په دغه کې چې د 100 مثلا په د 100 ثانیې کې او البته هغه وخت چې مثلا د ا غیر ماهرټ غیر منظموسیږي مونږ سره واځي ام دغه سکند دیخه ام دغه سکند چې مونږ سره مثلا کومه کول شي ام دغه د ډورشان د ام دغه چې مونږ سره کومه کول شي مونږ ته هیټريټ مونږ ته معلوم کی او خیر هغه بادي مساله د ډیر وخت واړیږي په ان شاء الله باسه کو په تفصیل سره مونږ په ان باسه کو خو اوس راځو مونږ خپل لیکچر تر اوسه خپل لیکچر ز مونږ نن ډیر ساده او سیمپل لیکچر ده خو خو دومره دغه لیکچر به تاسو ته پول یعنی پزیل کې مو پا پا کامل ډول سره کیرویزه چې دغه لیکچر سره تاسو همیشله لپاره مواجه کیږئ همیشله لپاره ام دغه سره چې کله تاسو هم ای سی جی مطالعه کوئ نو دا شین بستاسو یا دوی سره پزیر کیږي چې وسیږي ها ای سی جی ماخو چې لارو کې د کوچنی او د غټو مربعارو دا یعنی هر کوچنی مربع هر غټ مربع د 25 کوچنی مربعانو سره جوړه شوی دا و دغه هر کوچنی مربع چې تاسو وګورئ ښه دغه هرہ کوچنی مربعه چې تاسو ته ګوري یعنی دغه یو کوچنی مربعه ده چې ولته پنه خو میخه ښه دغه یو کوچنی مربعه د 0.0 سلور سکند ښه 0.0 سلور سکند یعنی 0.0 سلور سکند د ای سی جی د ماشين په استبال په دغه سکند وخت کې د سګه کیږي د کی کی کراس کیږي ښه کی یعنی د 0.800 سیکنډه وښلی سي او یو غټه مربا یا وخت مربع چې کله <سؤال> مثلا سمره وخت نيسي هغه تر ټولو <سؤال> خا او هغه وخت دا چې 0.2 سکند یوه وخت مربع چې د ای سي جی ماشين پوساون 0.2 سکند کېږي خو که هیر اندازو رقم وخت یاد و زیاسنه کېږي او تاسو ډېر یو اسرې طریقه بلدا چې مثلا تاسو برا شي خپل ماشيني حساب ته صحیح شو ماشيني حساب کې یو کوچنی مربع د 0.0 سلور سکند په وخت سکند په وخت مثلا د ای سي جی ماشين پوسټ باندې کراس کېږي نو د یو غټه مرابه په سمروخه کې خلاصي 0.0 سلو زړه دي منګول چې 15 په افقي شکل سره په بمودي شکل سره کومې مرابې غاډې په یو غټه مرابه تشکیلوي نو منګه ضرب داسګه کو د 15 به کو چې دا و 15 نو منګه ترا کیچ یو غټه مرابه دي چې جی د ماشين په واست باندې د 0.2 سکند په وخت کې په موده کې یو غټه مرابه دي چې جی د ماشين په واسطه باندې څنګه کیږي خلاص کیږي او بل مثلا بیا موږ کچه دلته معلوماتو چې کچیر ته یو غټه مربع د 0.2 سیکنډ په وخت کې د ای سي جی د ماشين پوښتته باندې څنګه شي کراس شي نو آیا په یو سیکنډ کې به 100 غټه مربع غره د ای سي جی د ماشين پوښتته باندې کراس کیږي چې د دې کزر ټول کې لیکچر کې به ان شاء الله کچه ته ژوند باقی و زه د ای سي جی د سیکنډ په اساس باندې زړه ریډ یا هټ ریټ البته په هغه وخت کې چې غیر اب نارملوسیږي اب نارملوسیږي یعنی مونږ د دقیق سیکنډونو اهمیت باندې په خو خیر په هر ځای کې متهمل لري ورور لیکچر کې بیا یو تاسو یو لیکچر د ای سي جی د نارمل پی سي جی کې نارمل هټ ریټ او اب نارمل هټ ریټ پاکل سرबास کومه یعنی پ پ نارمل کې پ نارمل کې هم اهمت لري البته په اب نارمل هټریډ کې دغه سیکنډ تر ټولو زیات اهمت لري دا 0.0 0.0 0.01 سیکنډ هم په اب نارمل هټریډ کې اهمت لري چې د ایس جی له طریقې موږ څنګه کولای شو چې زه ریټ مونږه تایل کو هټریډ نارمل و شي کې مونږه څنګه کولای شو تایل کو هټریډ اب نارمل و شي کې مونږه څنګه تایل کړو نو دا به یو فرمول دی یو په ډښک فرمولې ان شاء الله پر روان هغه کې لیکچر کې تاسو سره به سم خ دغه چې تاسو ګوري دغه یو دنه کوچنی مربعه خ یو کوچنی مربعه چې تقریبا 3 0.0 سلور سکنډا د ډوریشن لري خ دغه یو کوچنی مربعه 0.1 ملي ولټه څنګه لري د جګوال لريخه 0.4 جو مليوټ جګوال لري دا, دا جګوال احمد به موږ ته په دې کې معلومي چې مثلا یو اغا د ان لکه د پی موجا مثلا د پی موجا چې جګواله د 2.5 تر 3 پورې ول کچی د دې مثلا پورته شي د کمي پاتالو ژوندانات کې دا به موږ ته څنګه کېږي موږ تراخې خا اوس یو سمال سکوېرز یعنی یو کوچنی یو مربع یو کوچنی مربا د یو میلی متر ا یو میلی متر په اندازو بخیدال تمن میلی متر هغه شوی نو خو خلجه د تمن غولې درته پیاچو کنه یعنی یو کوچنی مربع د یو میلی متر یو میلی متر په اندازه پر اخواله چې دغه یو میلی متر اندازا د سی جی پوښتنه په 0.0 سلور سکند سمر وخت کې 0.100 سلون سکند کې دغه یو میلی متر چې دغه ای سی جی دغه کوچنی مربع یعنی پراخوالی لري دغه مربع چې ماده ته خاط کښ کړل چې پراخوالی لري دغه مربع دغه یو میلی متر په اندازه ده او د صفر اشار یا 0.100 سکند په وخت کې د سی جی د ماشين په واسطه باندې سګ کې کیږي کی؟ نو دغه کوچنی مربع هم دغه یو کوچنی مربع د جګوالې جګواله د 11 سره مساوي کیږي د 0.1 ملي ولټ سره څنګه مساوي کیږي جګواله مساوي کیږي اوس مونږ دلته رازو د لارج سکوېرز یا مونږ د غټو مربعانو پاکل باندې باس کو د غټه مربع د ای سي جی د ماشين په واسطه باندې البته د غټه مربع پر اخواله به سمرې کله چې دیوي کوچنی مربع پر اخواله کله چې دیوي کوم شي مربع پر اخواله مساوي شي د یو میلیمیټر سره د کټه مربع پر اخواله به سمره کی خو اوب د یو میلیمیټر راخدو د 50000 به یعنی یو ضرب 15 مساوي کیږي د 15 میلیمیټر سره کنه یواز د بی بنځه مساوويکي د 15 مليمتر سره دا مساوويکي د 34 سره د 15 مليمتر سره دغه 15 مليمتر باندې سيجي ماشين په څاڅو سم روښهکراس کوي خو ام دغه د 15 منګ راخلو 0.013 سره ضربو ام د 15 راخستل کې د 0.013 سره ضربول کېږي ښه یعنی 15 څه په 15 کوچني مربع غاري یو کوچني مربع سمراوخه کې کراسکیږي د صفر اشاریه او بقيهات ضربه صفر اشاریه صفر سلور مساوي کې د صفر اشاریه 2 یعنی د صفر اشاریه 2 د مودي یا دوران په د سیکنډ په وخت کې دغه یو غټه مربا د ای سي جي د ماشين په واست باندې کراسکیږي دغه غټه مربا پر اخواله سمره د 15 ملي متره د هرې کوچني مربا د هرې کوچني مربا جګواله مساويكي د یو مليولت سره او پراخواله مساويكي د یو مليمتر سره د هر لوی مربع د هر لوی مربع جګواله مساويكي د 0.1 مليولت ضرب 0 ضرب د 15 ضرب 15 15 خاني په جګواله کې د غټ جمع مساويكي د یو د لوی مربع د جګواله سره نو ام د 15 خاني همدا غپنځخانه چې هر خانه 0 اشاریه 1 مليولت کې ښه 0.1 ملي وول کې مونږ دغه 0.1 ملي وول راخلو مسل د 15 جیګو خاروسه ضربو دا مساوي کې د 0.15 ملي یعنی په اي سي جي د هار لوی مربع جګواله مساوي کې د 0.15 ملي وولټ سره دی سي جي د هار لوی مربع پر اخواله مساوي کې د 15 ملي متر سره د اي سي جي د هار لوی مربع د د ای سي جي د ماشين پوښتنه باندې 0.6 سیکنډ کې هغه کېږي دا وخت کې ترس کېږي او د ای سي جي هرې کوچنې مربع پر اخوالای مساوی کیږي د 1 مليمتر سره دی سی جی د هرې کوچني مربا ډوریشن مساوی کیږي د 0.00 سلور سکند سره دی سی جی د هرې کوچني مربا مساوی کیږي 0.1 ملي ولټ سره همدغه هر یو راخلې په 15000 بوي تاسو ته د لوی مربا مقابل اند کوچني مربا هر عدد تاسو راخلې په 15000 بوي تاسو د لوی مربا مکمل معلومات د کیچې لوی مربا په سمره وخت کې دغه دغه کراس کوي ووس نو چې کله د ای سی جی په 0.2 سکند کې مکمل 100 غا کراس د یو غټه خانه کراس لومګ وګو چې په یو سکند کې په یو سکند کې د ای سی جی د ماشين پوښتنه باندې 100 غټه خانه کراس کیږي خبر ابو شي یعنی کثیر تا 0.1 دو سکند کې یو څه نه مرابا هغه کی دا, دا ای سی جی د ماشين پوسټ باندې کراس شي نو اوس به ورته څو غټه مرابا باندې با د ای سی جی د ماشين بواسطه باندې البته په یو سکند کې کراس شي نو چې په یو سکند کې 50 سکند په په 0.2 سکند کې د یو غټه مورباده ای سی جی ماشين پوښتته باندې کراس کیږي نو سو غټه مورباوې د ای سی جی د ماشين پوښتته البته په یو سکند کې کراس کیږي نو د دې لپاره به ترين او خه هغه دغه چې مونږ ام دغه یو اخلو یو لیکو مثلا یو تقسیم خه یو تقسیم 0 وماخې یو تقسیم 0.2 کو چې کله مونږ یو تقسیم 0.2 یو تقسیم 0.2 مونږ ته راځي مثلا تر لاسه کېږي 15 یعنی د ECG تمارشي ECG ماشين په یو سکند کی 15 غټي مربعاني کراس کوي انشاله چې روخانه شي یو تقسیم 0.2 مسل کې د 15 سکند سره خا د یو ریویو په لنډه غونډه وکړه د ای سی جی پیپر یا ورقه د لروم کې د کوچنیو او د غټو مرباګانو د چې هر قو... غټو مربا د 15 کوچنیو مربا وسخه جوړه شوي دا او هر کوچنی مربا یو ا ا د بخي یو ملي میټر پر اخوال لري او د یو مل... ملي میټر پر اخوال د سی جی د ماشين پوښتبانې په 0.1 سلور سکندا کې په 0.1 سلور سکندا کې د سی جی د ماشين پوښتبانې دغه یو ملي میټر پر اخوال څنګه کېږي کراس کېږي او او په صفر اشاره صفر سلور سکند کې د یوم دغه پرخواله څنګه کېږي د سیجی د ماشين په سم نه خلاص کېږي او د ای سی جی لویه مورابه لروکې د 15 کوچنۍ موراباګانو دغه 15 کوچنۍ موراباګانو د ای سی جی د ماشين په واسطه باندې دغه چې کله چې یو کوچنۍ مورابه د ای سی جی ماشين په صفر پرجاسې پر سلور سیکنډه کې کراس شي نو دغه لوی مورابه د ای سی جی د ماشين په واسطه په صفر 0.1 سیکنډه کې کراس شي د ای سی جی هرہ کوچنۍ مورابه لروکې د صفر 0.1 مليولت جګواله لري چې دغه صفر 0.1 مليولت جګواله موږ په 15 کې ضربوج د ای سی جی د لوی مورابه De igual a muita raquinha. داو د ای سی جی د ورقه هغه مو کوچنی او لوی مربعانی او دغه ډیوروشن او هغه اوس مونګه رازو د ای سی جی د ورقه یا د ای سی جی د پیپر یا د ورقه چې لرون کې د پی موجې دا. هم ده همدارنګه د کیوارس او هم ده او همدارنګه د ټی موجې ده دغه موجود د یغه پاک لبا مونګه باس کو چې دغه موجې مثلا سمره جګوال لري سمره د پرخوال لري مونږ په دې کې بعد بس کو امدارګه ای سی جی کې لرو کې د پی آر انټروال د کی وارس انټروال امدارګه هټریټ د کیوټی انټروال او د ایس ټی سيګمنټ دا ډیر هم او مهم ممو ممو دي بات سړی ته یا دوسیږي هر وخت کله موږ ای سی جی مطالعه کوو د بد مونګه ته یا دوسیږي نو مونګه اول راځو د پی آر انټروال پکا هلالو کې همدارنګ په ماشومان کې د پی آر انټروال پکا هلالو کې 0.13 سیکنډه تر 0.2 سیکنډه پورې یعنی 0.2 سیکنډه د د غانټروال د پی آر انټروال د دی پر هغه د د پدومره وخت کې د سیجی د ماشين پويسته باندې څنګه کیږي کراس کیږي خو دا چې 100 ملي متره به وسيږي یا 100 کوچني خانه به وسيږي نو دغه به تاسو خپل ځان سره ماصېبه ځکه چې لږ مخکمه او ویل چی پی ار انټروال با سو کوچنی خالي وسیږي نو د په چلډرن اپ ما شمول کې په 0.15 ثانیې ته 0.13 سکند ا pore وسیږي خیر دا یو به تاسو ته یو به تاسو ته زویم او نو به تاسو خپل ځان سره ماصې بکوي دغه چې تاسو به تمرین کیږي ښه او 0.3 سکند 0.6 0.9 0.6 سکند نه پوره د پی آر انټروال چې د د څنګه دا د د دې ډيوریشن دا نو 0.16 40 سکند چې شي نو څوک چې نهي مورباګان به داسه په ځان کې مثلا مصیبه کې نو مونږ تاسو لږ مخکې په دې باندې باسو کو چې مونږ ول چې صفر یو کوچني موربا چې د مسافې کې د صفر 0.0 سالور سکند سره نو دغه 0.16 سکند بعد مونږ راوخلو صفر اشر 0.7 سکنداب ته تقسیم 0.0 سنور سکند کو نو پینزه کوچني مورا باغانې پアルبتا پکاهلانو کی 15 کوچنی مورا باغانې چې 15 م ندی خو د 3 تر 15 پورې د پی آر انټروال پر اخواله پکاهلانو کی د 3 تر 15 کوچنی مورا باغانو د 0.13 سکند نه د 0.6 سکند پورې دی او پرچول ترن په ما شومانو کی د 0.15 تر 0.13 سکند پورې دی یا نیمدا با څنګه ما سیبکول شو مونږ د 0.15 بمږ را واخرو 0.15 تکسمي 0.0 so, سالور د مساويكي د 3.50 د البته په مشومارو کې دغه انټروال پراخواله ده خو اوس موږ راځو د کیو ار اس انټروال ته د کیوارس انټروال چې په مخک لیکچر کې ما تاسو ته دغه د کیوارس انټروال ده اگر چې زه به تاسو ته هم دروښیم درته چې د کیوارس انټروال په یو بل تصویر کې ول لك... تاسو صاف تروښیم وګورئ دا د پی ار انټروال ده خه. د پی آر انټروال یعنی په هغه وخت کې چې کله د پی موجي د پی اوبخه د دا پی آر سيګمنټ د ډېر اوبخه ډېر اوبخه ډېر اوبخه ډېر اوبخه اا چې کله د پی موجه شروع کیږي ځخپل احتماله چې پی موجه شروع کیږي په وخت د پی آر خا چې کله د پی موجه خا داغه د پی آر انټروال لستا څو ګرل د پی موجي د شروع سره خا د پی موجي د شروع سره خا د ار موجود تر شروع پورې د پی ار انټروال ورته ویل کیږي اته مخکې ماته وستا ویلي وو د پی موجینه در ار موجي پور د صفر اشاریه 16 اته لس نه ته صفر اشاریه 6 سیکنډه پورې یعنی سو کوچنی مورباګانې د 50 خطه دریو پورې البته په کوم حالات کې په نارمل حالات کې نو یو دوا 3 سلور سلور نیمه د 3.5 ترپینځو پورې دا نارمل د پی آر انټروال ډیوریشن او همدارنګه د سلور نیمه ترپینځه میلی متر د 3 ترپینځه میلی متر پورې د دې پی آر انټروال پرخواله ده ها بیا دیغه څه ورسته د کیو ار اس انټروال د کیو موجه د ار موجه او د اس موجه دربرنيسي د کیو موجا ار موجا او د ایس تر موجا تر برنسی دغه څه خو روسته د کیو ټی انټروال د کیو ټی انټروال چې د کیو موجا او د ټی موجا د کیو موجي د شروع او د ټی موجي تر ختمه پورې دغه پر اخوانی در برنسی او د ایس ټی سيګمنټ خوده سګمنټ او د انټروال ترเม متاست فرق هم وړ چنده چ انټروال چ دي سو موجي دربرنيسي یا دوه او یا دوه ځیا ته علاقه د کیو وارس درې موجي دربرونی وله مثلا د پیارن چوال دوه موجي دربرنيسي خوده اسټي سګمنټ یو موجي ختمځه د بل موجي د شروع بوري دا څنګه دا د سګمنټ دا ها نو دلتا اوس رازو دے دے کیو ار اس انتروال د کیو ار اس انتروال د صفر اشاریه 1 د صفر اشاریه 0.1 سیکنډه پورې چلرې د پراخوال لری د صفر اشاریه 1 د صفر اشاریه 0.1 سیکنډه پورې کله صفر اشاریه 1 صفر اشاریه 0.1 سیکنډه پورې د پراخوال وسیږي دا کومه حسابو څوک چنه مرابط کیږي صفر اشاریه 1 تقسیم صفر اشاریه 0 سالور دوانی می کوچنی مربغه نه البته په نارمل حالات کې ښه کچې ته مثلا بیا غلط بंडल برنچ بلاکوسیږي اغهوسی ګرات بंडल بلاک بل بلاک لف بंडल برنچ بلاک بیا ددی مثلا پراخوال څنګهوسیږي زیاتوسیږي اوس د کیوټي انټروال د کیوټي انټروال کې چې ته مثلا هټريټ پرسپيټو کېوسیږي 0.370 0.3 سالوي خوره کا بیا کېوسیږي 1.78 0.1 سالوي خوره هم دا رنګه د د اسټي سيګمنټ 0.12 0.14 0.19 البته چې دلته د ریټ معلومات او د ریټ هغه پکې مهمه او احمه خبره ده د لر څو ریټ بحث څنګه اوسېږي چې ریټ پکې مونږه معلوم کړو شو خا اوس مونږه د ای سي جی د موجود تر اوسه چې ای سي جی د اس ټي سيګمنټ او انټروال پکې مونږه خبرو کړه مونږ د ای سي جی موجود تر اوسه خا چې دلته د پی موجه ده, ده مثلا د کی وارسته او د ټي موجه ده د پی موجه په نارمل حالات کې ویل دسي ویل شوې دي چې دا د بالبته د وزینا ته د ډیپولرایزیشن فوایستان د رسميږي چې مخکې ماته ستول چې 2.15 کوچنی خانه یا سمال سکوار دا اګالری نجګوال لري او 2.15 کوچنی خانه چي دی نجګوا اګالری ډیور شل لري خای میلیمیټر 2.15 میلیمیټر تاسو وای په نارمل حالات کې مثلا د پراخوار لري او ته ټول به ترې معلوماتي په البته په 2 لټ او په 1 لټ کې تر ټولو بهتره معلوماتيږي او بلدا کیو اریس موجا چې کیوارس موجا کیو چې په نرمال حالت کې ویل کیږي چې یوو خانه یا څو کم دی یوې خانې څخه دغه څنګه لري اا خطا کیږي کی کی بیا د هریس خوروسه د ار موجه کله شروع کیږي د ار موجه باره کې څلچې تقریبا د 15 پورېخه ک چې د 15 څخه مثلا پورته ووسیږي هغه به پاتالوژی باندې رات ک چې مثلا پهار لید کې به फरक کوي چې روس په دې باس کیږي نو د 15 ا کوچنی خاله او یا هم د 15 کوچنی خاله او یا هم د 15 غټه خاله دا د اغه موجه ده ارموجه ښه ګور دا پیډه د پی موجه ده د پی موجه ده چې د 0.2 چې صفر اش او اغه د 2.15 ملي ولټه د 20 شهر پنځم لی متره پر اخوال لري امدارنګه دونی می کوچنی مربعګانی څنګه لري یا دونی می کوچنی مربعګانی پر اخوال دونی می کوچنی مربعګانی د لړواله لري و او دلته راځو د کیو موجا د کیو موجا د سیولکیږي چې د یوه کوچنی مربع په اندازہ د یوه کوچنی مربع په اندازہ باندې د خټه ترازی د خورو سره به د ار موجا شروع کیږي خام ار موجد د 15 د کوچنې د کوچنې مور باغانو د 15 نو مور باغانو په اندازہ چلري د جگوال لریخه د پنځو کچنیو پنځه لوی مرابګارو په اندازې جګوال لري او د دې رس خورسه بیا د ټیم اوجه شروع کیږي چې ټیم اوجه هم د دونیو کچنیو مراباز خاطه دریو کچنیو مرابو پر د ټیم اوجه جګواله هم دا رنګه د درېنی موسخه تر تر سالو ور نیم اده تر پنځه پوري د ټیم اوجه د اغاده پر اخواله ده, اغاده ده د ټیم او جی پر اخواره ده د تهم تاسو ګوري چې مثلا 0.2 سیکنډ د یو غټه مربا تاسو ته خوده لید مثلا په دغه تصویر کې تاسو د یو دوا درې سلور پنځه تاسو ګوره مثلا یو ګوره یو دوا درې سلور پنځه یعنی 0.2 سیکنډ پنځه ملیمتر برابر یږي یو ملیمتر چې یو کوچنی مربع برابر یږي نو دا د دې چې شیدا د موجود پراخواله د موجود جګواله د ملي میټر پاسو امدارنګ دي سی جی پاسټ باندې د موجود ډیوریشن او د د د سی جی د ماشی په شګر کې د موجود ډیوریشن او د موجود جګواله د موجود پراخواله امدارنګ د تاسو په د کې اګه نشي مثلا د هر سيګمنټ او انټروال راخوال پاک را باندې مونږه په دې سره ښه باسو کومدارګه دی سی جی په پیپر باندې مونږه باسو کچھ دی سی جی ورقه د روکی د کوم مربعاو د هر مربع سومره راخوال سومرهږي ان شاء الله پر روان سات کې په مونږه به همدغه د مربع په حساب باندې مونږه تاسو د ای سی جی د لطريقه د زړه ریټ په نارمل او اب نارمل کې تېنو چې په نارمل حالت کې مونږ سره کولی شي ریټ والو کو په اب نارمل